نظم دی ما وختلی او یادونه دا وکم چې په خپل نظم کې می دی لوی پښتون سیاستوال خان عبدالغفار خان آغا وینا یا مشهور خبره مزه کړی او یا می غوختی چې په ټوله کې هماغه یو پیغام کوم چې وایي چې یا به یو کیږو ګینه ورکیږو. نظم نه مخکې یو دوه بیته دي چې د پردو ډېرې توطیې او زموږ ډېر لیونتوب د پردو ډېرې توطیې او زموږ ډېر لیونتوب زه ډېر ویرېږم خطر کې مې زه ډېر ویرېږم خطر کې مې د قام وجود دی او بلا پسې په ما که هر څه وشو شوي به وي بلا پسې په ما که هر څه وشو شوي به وي په تا څه ونه شي جانانه ستا ډېر خام وجود دی او نظم دی چې قامه په تاسې باندې غږ کوم قامه په تاسې باندې غږ کوم چې دې حالاتو ته تدبیر پکار دی اے په یو نوم او په بل نوم ویشلو نړۍ ته زموږ یک یو تصویر پکار دی هیواد سړی لرو خو دې وجود ته اوس د یووالي د ملا تیر پکار دی لاس مو تر زنې لاندې ولې ایښی لاس ته زنځیر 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 پکار دی بدبختی نه ده بې فکري ده دغه چې زموږ مخ دی د هر چا څپېړې بې وسه نه یو بې تصمیمه یو موږ ځکه راځي له هرې خوا څپېړې هیچ چا زموږ په مخ لاس ونه نیوه موږ ته دنیا راکړي دنیا څپېړې راځئ چې درک خپله ګناه کمې کړو چې خرو د کمې وي ګناه څپېړې دا پوښتنه وکړو که نه څوک نشته د ځان غم پکار دی سر له دې اوس نه باید ژمنه وکړو په خپل ګاونډ کې نور قامونه لرو باید له دوی هم اخیستنه وکړو د خپلو پښو وخل په تبر خپله د دې عمل کلکه غندنه وکړو څوک دي چې تور او سپین سړی نه لري خو بس په خپلو کې راضي دي سره ټول د خپل قام او هیواد غم کې لګیا که د ملا که د قاضي دي سره هم یې کافر هم مسلمان یې واړه یو بل ته ښه پوره سړي دي سره لکه د یو وجود د یو تن غړي ناست په یوه لیمڅي پوزې دي سره تاسو یې منئ که نه خو دومره وایم چې دی تاسو یې منئ که نه خو دومره وایم اوس په نړۍ کې د ژوند راز دغه دی بې له یووالي بله لاره نشته موږ ته تر ټولو ښه آواز دغه دی یا به یو کیږو ګینې ورکیږو واړه یا به یو کیږو ګینې ورکیږو واړه زموږ د نن حالت انداز دغه دی